السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه محمد عدنان او تاسو ګورئ MADNAN TV. ملګرو، نن مې ته داسې بهترین ټاپک راوړی دی چې تاسو به څنګه د خپل ویډیوز دپاره انټرو څنګه جوړوئ. د ټول لمبې خبره به انټرو باندې کوو چې انټرو څه ته وایي. نو ملګرو، انټرو خبره به کوو په دې ویډیو کې چې انټرو څه ته وایي، او تاسو ته به زه درښایم چې وداوټ واټر مارک انټرو به تاسو څنګه جوړوئ بغیر د یو سافټویر ډاونلوډ کولو نه یا د اپلیکیشن ډاونلوډ کولو نه بغیر موږ څنګه کولی شو چې یو انټرو خپل ویډیوز دپاره جوړه کړو. نو ملګرو، ویډیوز انټرو درته وایم چې انټرو څه ته وایي. ملګرو، دې قسمه کوم ویډیوز چې دي ته موږ انټرو وایو. ها ملګرو، تاسو به کتلي چې انټرو باندې پوه شوي چې انټرو موږ څه ته وایو. نو ملګرو، زه درته درښایم بالکل ایزي سټیپ درته اخلم چې په دې باندې به موږ انټرو څنګه جوړو د خپل موبایل ویډیوز دپاره. نو زه ملګرو د موبایل سکرین ته او تاسو درښایم چې انټرو به د خپل ویډیوز دپاره څنګه جوړو. جی ها ملګرو، رالو د موبایل سکرین ته. نو اوپن کړئ کرام براوزر اوپن کولو نه بعد سرچ بار کې به ولیکئ فلیکس پریس. د دې انټر کولو نه بعد تاسو ته به داسې اړمبنی لینک راشي، په دې باندې به کلیک کړئ. دې کلیک کېدو نه بعد را به شئ دا 3 ایرو نشان چې دی په دې باندې به کلیک کړئ. دلته به راشئ، دا به ډیسکټاپ موډ ته واړوئ. په غور سره ګورئ ملګرو، دا چې کله ډیسکټاپ موډ ته واړوئ دلته یې لیکلی ګیټ سټارټډ فار فري. دا تاسو وینئ، په دې باندې به کلیک کړئ. دې کلیک کېدو نه بعد دلته به راشئ، خپل یو جیمیل اکاونټ به سلیکټ کړئ. کولاو به کې پای باندې به لاګ ان کړئ. دې لاګ ان کولو نه بعد دا تاسو وینئ دا انټروز یې راواغستل. مطلب زه به دا یو انټرو والمه. دا موږ ته دلته شو کوي چې دا به څنګه موږ ته ډسپلی کېږي. د دې نه بعد دلته چې تاسو دې سیټینګ کسټمایز ناو په دې باندې به کلیک کړو. دې نه بعد اپلوډ ایمیج نه بعد براوزر کوم چې تاسو ایمیج اپلوډ کوئ هغه به سلیکټ کړئ، هغه به اپلوډ کړئ. زه مثلا دا پکچر والمه. د دې اپلوډ کولو نه بعد پروسیډ دې باندې به کلیک کړئ. پروسیډ کلیک کولو نه بعد دلته به راشئ، نیکسټ باندې به کلیک کړئ. دا نیکسټ تاسو ته ښکاري، په دې باندې به کلیک کړئ. دې کلیک کېدو نه بعد دلته به راشئ مین ټایټل کې به خپل نوم کوم انټرو چې تاسو جوړول غواړئ هغه به ولیکئ. دا یې نوم به ولیکئ. د هغې نه بعد دلته تاسو ټایټل کلر چینج کولی شئ، کوم کلر کې تاسو دا اغوستل غواړئ. دې نه بعد دلته به راشئ چوز ریزولوشن. دلته به تاسو دی ریزولوشن دا ایچ ډي کوالټۍ والا 1280 1080 یا 720 والا تاسو کوم سلیکټ کوئ. دې نه بعد به بیا راشئ یس پلیس اډر، په دې باندې به کلیک کړئ. دې کلیک کېدو نه بعد را به شئ ویو مای اډر، په دې باندې به کلیک کړئ. دې کلیک کېدو نه بعد دلته زموږ هغه اډر چې دی هغه تیارېږي، نو په دې باندې سرچینګ شروع دی. اوس لږ ساعت بعد کې به دا موږ ته شو شي. جی ملګرو، دې راغی. دلته بیا ډاونلوډ اینډ شیر باندې به کلیک کړئ. دې نه بعد ایچ ډي کوالټۍ کې به ډاونلوډ کړئ، ډاونلوډ ایچ ډي، په دې باندې به کلیک کړئ. دا به زموږ سره ډاونلوډینګ سټارټ شي. دا تاسو وینئ ډاونلوډینګ زموږ سره سټارټ شو. دا به داسې موږ ته ډسپلی کېږي، شو کېږي به وداوټ واټر مارک. په دې باندې به واټر مارک نه وي ملګرو. دا دې زموږ سره ډاونلوډ کېږي، ګورئ ورته. دا زموږ سره ډاونلوډ شو. اوس یې زه اوپن کوم. تاسو دې زه درښایم چې دا به څنګه موږ ته شو کېږي او واټر مارک به شته که نه. ګورئ ورته ملګرو، وداوټ واټر مارک مکمل
HD کوالټي ده او وداوټ واټر مارک دا انټرو ده دا تیاره شوه. دې نه بعد که بله مونږ تیارو نو د هغې دپاره به راشو اټومیټ ټمپلیټس په دې باندې به کلیک کړو. بله یوه مونږ جوړو لکه مطلب نو دلته به راشو بل یو انټرو به سلیکټ کړو. دې سلیکټ کېدو نه بعد دلته به راشو کسټمایز ناو په دې باندې به کلیک کړو. دې کلیک کېدو نه بعد چې کله دا اوپن شي دلته به بیا راشو دې ته به ټایټل ورکړو ټاپ لاین او باټم لاین. نو ټاپ لاین کې به زه مثلا ولیکم او باټم لاین کې به زه ولیکم دلته به راشو د دې ریزولوشن به والو مطلب 720 دا ایچ ډي کوالټي ده. دلته به راشو دې کلر به چینج کړو کوم چې کلر کې تاسو راوستل غواړئ بلو ګرین ریډ زه به دا یلو والم. دې نه بعد به بیا دلته راشو ریزولوشن ته ریزولوشن باندې به کلیک والو. د کلیک کېدو نه بعد سبمیټ اډر په دې باندې به کلیک کړو. دلته به راشو یس پلیس اډر په دې باندې به کلیک کړو. دې کلیک کېدو نه بعد دلته به راشو ویو مای اډر. دې کلیک کېدو نه بعد دا زمونږ کوم انټرو چې دا په هغې باندې سرچینګ شروع دی دا به اوس څو سیکنډ ډالي دا اوس تیار شو. دلته به راشو ډاونلوډ اینډ شیر په دې باندې به کلیک کړو. ډاونلوډ ایچ ډي باندې به کلیک کړو. دا تاسو وینئ ډاونلوډ ایچ ډي کلیک پر پریویو د دې ځای نه دا مونږ پریویو هم د دې کتی شو. دلته دا تاسو وینئ دا ډاونلوډ کېږي زمونږ سره دا زمونږ سره ډاونلوډ شو. زه یې اوپن کوم اوس ورته ګورئ وداوټ واټر مارک فل ایچ ډي انټرو تیاره شوه. جی ملګرو نو انټرو جوړول هم زده کړه. که ویډیو مو خوښه شوې نو ضروري لایک کړئ ملګرو سره شیر کړئ او که په چینل باندې نه وي نو ضروري سبسکرایب کړئ او ورسره د بیل په آیکن هم کلیک کړئ چې داسې انفارمیټیو ویډیوز تاسو ته نوټیفیکیشن په ټایم در رسي. تھینک یو.